د برښنا بیل څه ډول ادا کړو؟ هو، تاسو کولای شئ د ایم ټی این مومو له لارې خپل د برښنا بیل ادا کړئ. ستوری 222 علامت نمبر ډایل کړئ. له مینو څخه دریم آپشن وټاکئ. اداینې لومړی آپشن وټاکئ. د ګټې اخیستنې وړ توکي لومړی آپشن وټاکئ. د افغانستان برښنا شرکت د برښنا بیل د ادا کولو لپاره لومړی آپشن وټاکئ. د بیل شمیره ولیکئ. تاسو باید د بل د اندازې په اړه معلومات په ټاکلي وخت ترلاسه کړئ. وروسته د بل د ادا کولو لپاره د خپل مومو پین کوډ ولیکئ. تاسو به په بریالیتوب سره د بل د اداینې په اړه د لیکلي پیغام له لارې خبرتیا ترلاسه کړئ. نغدو پیسو ته اړتیا نشته، یوازې له مومو سره یې ادا کړئ.